الله ورسوله صبورا کوي دتون باندې حکمت دي نصب باندې حکمت دي کستا خو نسبت ګیرو پیغمبر طرف کوي خپل دتون باندې نصب باندې جوړوي ترڅو پورې چې لا پیمان نشتا کامل پالا او دا هو صفاتو کامل ایمان نشتا نورا پورې تاسو نجات نشه منلی زه د فلاني شم او زه د فلاني نوته یم زه د پیغمبر قبیله یم زه د اولیاو قبیله یم او زمن مشران داسې مله پیمان کوسیوي اور زمن مشران خدا کے بزرگان کو سیری پتی خبر کو خلا کے دے لوگ مثال دے نوح علیہ السلام جس کے دنبر دادے غیر کے نام انہو عمل غیر صالح اللہ و تصفائی کی عمل کو پر اصطاع کرے کے برابر نہ دے سوال کرنے کے دخلا سے جو د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم نبی او دا هغه خاندان دی پر هاشم قریش نو له خلق دي سنادی او له مضبوط مضبوط خاندانونو دي کنه سب په اعتبار سره خو اوس هم چې څو دا لوی هم اخري مدانتونه کې ویل رحمتونه پیدا وایي حبسنا بلال راغې سخت نہیں سب خدا کے خاص نہ کر دو تو دنیا کا اعتبار سارا نئے رنگ خدا کے رنگ ہو وہ تم ہر کوئی رضی اللہ عنہ ہو کرو سنگی گنا بیان فرمائیں گی نکمیا جی کا بار لگا کیا نام اور کپڑے آئے کہ وہی سے نسبت سرکار کی تھی چہر افغانی خاندان میں اور دونوں خاندان بھی گزرتے نہ ان الذين امنوا يقينا المؤمنان دیکھیے توجیحات و اقوال کی باوام پدینے کو یہ گھیرا دینا منافقان مراد کی اور دینا اس میں مراد کی آسان تفسیر یہ جائے ان الذين امنوا بحر المحیط کی اول جلد وسوا کرنے کا مطلب ہے وہی کہ دینا مراد امت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا امت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے والذین ہادو احاد و معنی دا توبہ کرے نورتنا آقا یہودیان مراد کی چھوٹے عبادت امام کرتے بدل کو یہ روزا سے جوڑے دوی نسبت یہودا طرف تکلے دغم وزیری نو دے یہودیانو کو دولت پرلانی مل گئی نو دے آئے واضیوں نے کتا تکلے نسبت کے قاسمی ہوئی چکلہ آویا کالا رسو دیس پر زارو اتن تراغلن نو نو خلق دنور مکنو نصر پتنشلے و صرف یہودا نصر پاتے ہو مرتبہ آپ طرف سے دو نسبت کی ورنہ نسوارا جمع نصرانی نے منصوب نصران کا یا ناصرہ کا فلسطین کی اور کرے بیت المقدس نہ شمال طرف تھا پکویا نیت کے پروٹ کے آگے کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا شہر نے بدل کر اسے لو نقم خلق بچو کے عیسیٰ علیہ السلام تابعدار جیو تھی اور شابا پاغبان کی ایمان راولو لقل کو بہتا نصرانی میں ذکر جارہ نصران کی دن جو لیکنم سبا جکم خلق دیوبن کے سبق وائی یا دیوبن عقیدہ بنی جو خلق ہوتا دیوبن جانو نا
نالان کے اگر جو اگر اسی دن کو سنی پلسطین کی یہ سوائے تعداد سے آگر یہ آواز کور تک ہو رہا کہ سور کو سکا خبر نہیں کھڑا ہوتا پلسطینیان کو دقا سید انسان سلام نمون کو دقا خلقو نصرانیان دے دقا سید اگر تری نو نصران دے سابقین دا سبعنا وقلے لغت کے مائل کے دل و تولے اور کی یو دین نہ بل دین کا اوستن او مائل کے دل یو دین نہ بل دین کا مائل کے دل دیو کا ثابتی ہوئی قرآن پر اصطلاح کی دائے ہو جہاں سے جماعت کا اشارہ تھا چارہ جماعت نہ یہودیان دی نہ نصرانیان دی اور نہ مومنان دی نجدہ کی کیو شیم نہ دے تو جدیو اجینا بیان مفقیلے کی اصطلاح کے چاہتے ہوئی دی چاہتے ہوئی دی یو قوالدار سیداد ابراہیم علیہ السلام قوم ہے اور جو سور و عبادت لے کر رہے یا پس سور کی مختلف کیلئی کیا بد یو سوری عبادت کرو اور کیا بد بل سوری عبادت کرو اور دا ہر سوری بوٹی جو کرو کیا بد بل کم سوری عبادت کرو دا آبد بوٹ جو کرو وہ تم سب اخواری کو کیا کی دا آخراب دے بروش دے رہا دے اگر جو کرے دے شکر جو کرے دے دا باور دے بروش دے دا خیال ہم سے یہ ہفتہ خیر پہ گزرے گا بخبار کے وقت سفر ہے نو آگے کی زیادہ در سیزوں میں جو سلمی اور کیا تھا کہ ہمارے کل خلق تاریخ کی معلوم ہو بھائی اور تاریخ کرو نے چھوٹ کی تو سوڑ مجموری کا ستاریم کرے اور مور دنگی کرے بیادہ دنوں اور مور دنگی جمع کی پا حجد ہوتا ہے اب جب پڑے ان تینی تو اگر یورے نکال بس باری پلانے رہے رہاں سے پڑے ساتھ نو اگر طرح جدر اور جدر مور روم جمع کی بیا مختلف تقسیم نلی کی کلا برجی رہو بس ان کو بارے تقسیم نلی جب جب لبینہ بارے لی نو کہ کم آسل کے رہاں سے پاہ روز پڑے ہو گئے داخل پڑے باندے میں کوئی گی اتوری جدا تا تعلق لنک دوری کر رہے اور پلانے صاف رکھ دے اور پلانے جسکو رہے نتاہا دا عابدین کا واقعی چھو قرآن جو ہو دیا یا سنم راشی پڑھو جائیں قرآن صدا صدا سے خیمہ دا خودوئے لوانے جسکو مش کر رہا نتاہا دا سطور و عبادت روزم کی جی پر امت محمد علیہ السلام کیا رب دے کرے کسی ہے ساپ لانے سوائے گئے اور ساپ لانے بروش گئے ساپ اپنانی سے رکھا کہ ساپا نے اچھا تعلیم کرے پتی نے کوئی یقین کی جا سوری طرح جدہ کری تعلق جدہ جدہ نامی تعلق بھی سوری طرح پیدائش کی دو اخلی و کرو تو پیدا کرے پتی ساپ ساپ نے کہے گئے کہ مثال پتہ ہوئے میں سوائے گئے کہ آخر نون دے مثال پتا اور کافی نوم دے زید دیو کنی کی یو زادہ یو یادہ یو دال دے دیو کنی کی کنی دنمور دنی مثال پتا اور زینب دے زینب کی یو زیدہ یو یادہ یو نوم دے یو دال سنو چکی دنمور پڑھو کنی دری چکی دنمور پڑھو کنی دا دنمور پڑھو کنی دری چکی اور دنمور پڑھو کنی سنو چکی دا پرون بڑا ویزو کہ داوال پیدایش نے دا قصر ہو چکی وہ اکشی امیشن ہے کہ ترے مور پیداوال پرون ہو چکی بھو زینب اول میں زینب ہو کہ اول زیوہ بیوستہ زینب ہو بیوستہ پاک ہوا سو پتاولے اول میں زینب ہو سرور چکی ہو مور کی ترے نہ پیداوال زینب ہوا اور دادت کی ترے نہ پیداوال زیر دینا ناوال تعویز کرے کی گی تاویز کے ادوے دن اکرے دے سکرہ مجھے پہلا سے نا تاویز کو پہلو سے دے بلوان سے دے یا بلوان سے دے صفا کی بھی بلوان سی مجھے دا سا نور تکی ہو دا دلی تکی جمشی ہو دا دیا پا آگا بارا یا پا لانے انکو با ہمی تکیو شی دین سکم اصاب رہی چی دا حساب پرنوں کے راوے دے دو جمع دو مساوید ہے دا نن دے اوپا پرنم ہوئے لس کالا مخیم دو جمع دو مصاری احشارو در کالا مخیم دو جمع دو مصاری احشارو لس لس کالا مخیم دو جمع دو مصاری احشارو
د دغه سړی نوم زید بن زینب د پیدایش نه ده تاریخ پرموشه ته چې دا کومه مشور کې د ګلو صاحب او باز دې د خدای جاهلا دا یو صاحب چې په کومه ورځ پیدا ون د نه صاحب راو ته ته څنګه دې چې کوم جمع کړو چې او مصالح هر پلان نه او دا دې پلان نه کدام معصوم په څنور ورځ ورته پلار ګول نوم یې او که په هغه ورځ شاید صاحب د ستورو کړی وی هم تک څه حساب دی راو ځکه چې حساب کې فرق نه لګي دا چې نه ده چې هغه نن دو جمع دو چار راځي لس کاله پس په بیا دو جمع دو پانچ راځي نه نو چې لس کاله سل کاله مخکې هم هغه حساب و نن تاریخ کې شی دی نن هم تا ګورې هم هغه حساب دی تو چې پتا تا هیڅ شی دی کله څنګه پته ورلګي بلې خبره کړې کبھی مسلمان کوي چې په چا دا باندې سوچو نو دا هغه مثال ده دا هغه خلک دي چې څنګه چې صادقین وو د ستور عبادت به کول د ابراهیم علیه السلام په واقعیا کې براشي چې ابراهیم علیه السلام هغه کوم بیان ده نو دا هغه قوم وو چې د ستور عبادت به کول او دا به وي چې د ستور په دنیا کې ډېر تاثیر دی نو دغه مجنیان او دغه پالګر چې کله تعالی تعلیم کوي نو تاسو وایئ چې خبرې بیا څه مشمور دی یا کتا باندې بل وخت تعلیم شوی ول ولې تعلیم شوی دی ځکه هغه کتاب کې داسې لیکلي چې د مور او د الک یا د جنین هغه په بار باندې تقسیم کې نو که یو پاتې شو نو په دغه باندې پلانې کار کوي قبرستان کی قبرستان کی قبرستان کی چې کله څه تقسیم وکړي درد من کې وکړو حق ته حساب به بیا پاتې کېږي کا هغوی چې جو پاتې کېږي زه به مکرانې کار شوی دی تو اوس هم پاتې کېږي نو دا هغه عابدین د تواقیب وي دا د ستورو عبادت کوونکي دي او دغه مشرکان دي خوا هغه هر امت سره تعلق لري نو بهر هغه نو بعضې مفسرین وایي چې دا هغه خلک وو چې د ستورو عبادت به یې کول او د ستورو بوتانې جوړ کړي وو هغې ته به یې هیکل وي چې څه به یې ورته وي نن د بعض خلکو د وظیفو کتابونه وګوره هیکل نمبر ایک هیکل نمبر دو هیکل نمبر تین هلکه راځي جوړ خپل خپل وظیفه بل رسول الله صلی الله علیه وسلم په دا هیکلونو کې نه دی راوړل او کوم یو لوی سړی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه جاب نو یو څه هیکل نه راوړل موږ ومانل الله دې کمه وتی چې ما بارها ابن کثیر رحمت اللہ علیہ وی فرقۃ من اہل کتاب شدائی واقعی خدد اہل کتاب ہونا برحال کا بدنہ سر جو ہوا بدل دور علماء ہونا سر من آمن باللہ یعنی دا خلق سے سر ایمان کا رکھتا منصوب دی کلی میں میرے دا امت محمد سے وہ کی شکر خدایا کہ کیا لن کریم مسلمانان کی کلی دون سکی جماعت میں بارے سے اور یادام شکر دے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو امت کی پیدا کی دا فخر ہے نسبت ہے اللہ نے کہا تھا کہ کیا تھا منصور بھی چاہتا ان الذين امنوا منصور بھی اسلام کا اور حضرت محمد علیہ السلام کا اور یا منصور کی یہودیت کا یا منصور کی نصرانیت کا یا منصور کی صادقیت کا اب تو پڑے پڑے پکڑ کے لیے ہو گئی کہ سب طرح کے لوگ یہ لوگ نہ کہہ زمن میں پردار ہے زمن میں پورا دار ہے زمن کا پیغمبران دار ہے زمن کے لیے معیار آنے لگی نصرانیان وہی کہ زمن کا اوپر اکثر اکثر زمن کے نسبت ہے نصران کا کہ اگر جنا کے محبت ہو عیسیٰ علیہ السلام کرے ہو خون ہو وہ عیسیٰ علیہ السلام کا زمن منصوب ہے نو اللہ فرمائی من آمن باللہ صرف نسبت باندکار نہیں کی گی بلکہ دغه ټول خلک
چیزان اسلام کا منصوبہ ہی اور حجیت کے منصوبہ ہی نصرانیت کا فرضیت کا دا تون سر چکلہ کی ایمان راولی پر اللہ اور طرح ظاہرت اور نیر کامل نے اس کی جو پیغمبر کا طرح دیا بلی نجات دیا ہوں بنسبت دے جاتا بدی نجات مسلموں میں سمن محمد رسول اللہ علیہ وسلم نے آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پاتے یہ کہوئے کہ اے بشیا اے زمانی اقل عمل کی کار زدے دا اللہ نے نکل خاصا ہوئے معلومی کی نسبت کا رسول نکل آئے ترتا ہوئی جے تاک کرے وہ آیا ولی تو بھئی اور درخواست کرے ذکر اور درخواست کے لیے تو نہیں کی کرے مولانا والے کی بے سفارت کی جمع کرے اور بے سفارت وہ کم کے پر جو مہاج اور تقدیر لا کرے مکتو کواری کی آواز کا اللہ ایمان و طرف داخل مار کرو کہ اللہ بان کی ایمان نہ مراد کا حد تک تمام ہو صفات باندھے کامل ایمان دے ایمانیات تو کبھی کی اللہ فرمائی کی نسبت کا سلور والے دل کے اسلام والا یہ جان نسرانیان کا بھی دین دا سلور والے دل کے من آمن دل آئے والے میں آ کے چاہوں کی ایمان کا اللہ کو رضا کر کراؤ وہ ہمیں رسوال ہم اور ہمیں وہ کون پتہ سر پیغمبر نہ اللہ فرمائی پر داغے نہ اجر ہمیں اندر دے ہیں سواب کا عمل جو جوجے پڑے طرف سے بھی باندھے ولا خوفنا علیہم نبوی یسیرا کو بھی باندھے ولا ہم یحضرونا نبوی غنجر کی سمانا مقصد دارے چکل ایمان راوی کو جو پیغمبر پکرے کے باندھے روانشی مقصد آگے نبوی جوجی کا عمل اجر میں جائے گی خبر پوچھے کتاب آتائنا کن چھدر کرے جنمتا ستا بھی دوبت انفت و شسران ورکور او یاد کے ماہ کا احکام تیہی چھپاہ کتاب کی بھی لعل لکن مطلب کا خوند دیر پاہ کی بچے تازو دکھنا ہننا یاد ہو دے آیتنا پچھیان میں آیتا پورے پنزور خبا سکنے دے بنی اسرائیل ذکر ہے پنزور خبا سکنے اور دا اسباب بھی دے انتقال دے نعمت دا خلافت چھو دشمن کے خلافت اللہ سے بنی اسرائیل نہ ولے وارد ہو عرب تا بنی اسماعیل تے ولے وارد ہو نبوت کے ولے تو بنی اسرائیل کی دا دروازہ دا نبوت بند کرا اور بنی اسماعیل کے جناب محمد رسول اللہ علیہ وسلم زکر دا سے وشول چھو پنزوک کا باستور کی دیتی یو نو بنو درمو آمدت کا خبر سنا تھا انتقال سبب ہو جاتا ہے عرب صدیق آیت میں کی طرح دا دے ہوئے سکلا کے مان کو عمل صالح ذکر ہو بدا بڑا آیت کی ٹکڑ میں خبر ذکر ہو کہ کتا تم ایمان دارو کامل پر صفات دا اللہ باندھے اور عورت جو آخرت باندھے مجیا بتا دو تا اجر میں جاری کی وہ جنت والا ہو جائے گا اور یہ کہ پھر کوئی بات تو تو کو کوئی تو نہیں کہ وہ اور حضرت ابو ہریرہ نے دار جو نہ تھا خلو کو جنان کے پاس با بیان جو قران کے تو شو ہو تھا کہ یہ بات کون کرے دا تو بات کون نہیں دے ہم نے ویسے نو اللہ پاک پر بل آیت کے 63 نمبر کے اللہ دا جواب دے رہے ہیں چمڑا صاف کا مرنا نیک نہیں نہ
آسمانی کتاب مطلب کشوری کتاب تو آسمانی کتاب احکام مانا ہے بڑے عمل ہو دا آسمانی کتاب مقصد صرف تلاوت کرنی ہے دیر سکل تورات پر کن دی تورات کے عمل کی دوسری سستی شروع ہوتا لیکن اللہ علیہ وسلم نے کہ قرآن دوسری پر ہے اور اس کو بدبی پر آیتی مارا کہ مجھے لگا ہوتی خبر ہے اللہ جل جلالہ جبرائیل علیہ السلام حکم وکړ ورته ویل چې دا ټول غر پرې باندې اوچت کا نو جبرائیل امین ټول غر د الله په حکم باندې پورته کړ او بیا الله موسی علیہ السلام ته وویل چې ته ورته ووایه چې عمل کړې که دا شی در باندې بره نه را پرېږدي نو کله چې ولې ولېد بره نو ورته وویل چې څه وایې دښمن بنو بالکل به مونږ غلط عمل کوو بیا بنو نا پرمن نکو بیا بنا کری نکو بس اون مانا را دور ست ہوئی جا دور در کم بر ہے دور کو لفت کے ہر حضر رت ہوئی کی کم بر شنی ہر شنک رتا پر لفت کی دور ہوئی خنوارکینو لکھرینی چھو برانی کریم کی در کی کم دور غر مراد ہے اصل کے جزیرہ غارسینا کے جزیرہ غارسینا کے دیر غلون رو ہر یو گھر کا طور میں لیشتی اور تم طور کی کی نقاط سے رہو تو موسیٰ علیہ السلام اللہ پاک سرا ہم کلامی سے رہا آخر گھر کا وہ جبل سینا ہوئے اور دا طور کی جدل کا کم مراد ہے دا ہم اب طور مراد ہے کم سے چھتا موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ خبر ہے اتا رشو یا بعض مفسرین میں چھاہا غر کے مراد ہے چھو بنی اسرائیل دا کم غر پاک کے پاس کے دل ہم اگر غر کے وقت کرے وقت کا طور ہوئے اللہ حقیقی فو قصور ستا سے لفا دا مفسرین ہوئی چھتینا حقیقی پرتکرون مراد دی حقیقتن و جسکڑے و اربان دے گھر لکا چھتری چھ برا نمی لگی دنی دا سے اربان دے گھر نمی گو دے گھر زکا چھ دا موجودہ وا دا یہودو یو کتاب دے دا تورات شرح دا تالمود ورکبے او بل یو کتاب دے جولیوش انساق مربیو دیا اگر تو لرم جن در سوا یکشتما سفا کی اگر تو دنی ہکڑے دے شدا دا برک و تکولونا حقیقتن گھر کو تکول مراد کی چھے جبرائیل امین دا اللہ پر حکم و پر اذن باندھے ہو چھت کرے ہو اور جید پاس ہے ہو جرہ ہو جرہ ہو حقیقی ہو چھے تکول کی مراد کی او کسو کوئی چھنا ہو قرآن سے اللہ فرمی لا اکراہ کی دین چھے پر دین کو جبر و اکراہ نیشتا مدا تو تکول کی پوچھو چھے گھر پر دامنے پور کچھے ہو اور کہو ہے چھے مانے ہو کھا نہ مانے مجھے دو جواب دار ہے کہ جبر و اکراہ پہ ایمان کا ورن کی مشتہ ہے ابتدا انشی اور کرے تو کفر میں اسلام پر اڑل مجھے دن کی جبر نہ رہ جائے اختیار والا ورکہ کی کرے نوائے اور کا ٹیکس اور جبیہ مانے جو مسلمانہ نو قانون اور ٹیکس ہو مانا کئی رجیو سے بھی اور کنا کرنی ہو سے بھی اگر تا خلا مرکی مجھے اسلام سے پہ ایمان رورن و مجبور ورن مشتہ ہے تو یو دل کرے نو وائے ایمان راوے بیا بخام خاد دے لانگے بن کرے بیا کد رکھتا ہے ناس کری کرتی گی دا جبر نا دا تیشے گا اور جو پچابا میں دے تو ہمیں کونہ دورا کورے بدل کر لگے اور کچھرے بلا گناہ دے اپنا بھون بلا فضا بدل کر لگے نوردا اول نا اسلام راوڑا کی دی بانگے درناو کو تکرے دو بکنے مویلے وقت اسلام قدم کرو اور تم منلو روز تو گیا پر کشی کرونا نو روز تو شکل سوک شرک کر کشی کر اسلام آگا گیا مرتب تا اسلام معافی نو آگے یا با ایمان رو دوبارہ اور یا با مفر کرتی نو دکا اللہ وردان نگر پورتا کرو اور تو یہ سمانے ہو خنمانے
چیوں دلوں اسلام قبول کرے دوبارہ اسلام پہ بوٹن دے بدما چاہتا نہ تو خوشی خوشی ماں آ گئے نہ تم نے قوتیں قوتیں نہ مراد سے کوشش کر کتاب تورات کچھ کر کرے دا کوشش کرا ہوئی گئی یا عمل کرے ہوئی گئے قوتیں نہ مراد سے عمل کے ہوتے یا تاسو پر عمل کی نیت کی اخلاص پیدا کرے اتنا گناہ کی مراد تواب کرے وذکر ما فی اللہ کا فرمائیں چتا سبان جو مخر پورتا چھو اور دیان در تاوی جنون کیا دا کتاب چنون تا سولا در کرے پر پوشت سلام وذکر ما فی ہے و یاد کے حقا حکام چھپا دکے وذکر ما فی یاد کے آگا حکام سے تو دیکھیں یا دولو نماز کی جو ہے تو درس و تدریس کا رکھا اللہ کتاب اور آگا احکام یاد کے دا اللہ کتاب کے درس و تدریس کرے ہو تو لگے تو بننا بن رہے ہوا ہے صرف تلاوت نہ تلاوت کرے نہیں آگا ہوئے درس و تدریس کرے نہیں آگا ہوئے عمل کرے ہو نہیں آگا ہوئے تدبر کرے ہو نہیں آگا ہوئے عمل و بان جو کے درس و تدریس جو کے نل پر ہر جماعت کی دفناتے و درونی اور نور کتابوں درس و تدریس کو کی نہیں ہو جو قرآن درس و تدریس نکلی بلکہ خلا سے جو قرآن کا جمع کی بھی دیر خلق کو دیتا ہے کہ نور قانون لگے اور دا قانون کے سکر قرآن میں نے کی بھی جو قرآن پر آیت ہے وَإِذَا قُرِعَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا کلام چې قرآن ورسره کېږي نو تاسو خوني شي به خاموشي اختیار لعلكم تتقون دیر پاره چې تاسو بچ متقیان شئ عذاب نه بچ کېدل متقی جوړېدل منحیات نه ځان ساتل دا آسمانی کتاب باندې کېږي کله چې آسمانی کتاب باندې څو کامل کوي نو د ګناه نه بابو بچوي منحیات و نباغون بچوی متقیوں پر ادرار باغون جڑے گی اور درس و تدریس کی چکر مالا بس سبب جڑے گی دامن اور تقوی امام قرطبی رحمت اللہ علیہ دیر دیر کے جدے آیت لان دینے کے لیے جد اللہ جل جلالہ جو کتابوں مقصد آگے باندے عمل کور دے یواز تلاوت اور یواز ترتیل مقصد نرے اللہ امام قرطبی رحمت اللہ علیہ امری پر سات نمبر ہے اسلام دی کری چرا داد کی تاون مقصد پانی باندھ عمل کول دی یواز دی تلاوت کول اور ترتیل کول دا نے مقصد نہیں بلکہ صرف تو کی تلاوت کئی اور عقب دا ترجمہ اور درس تدریس میں کئی عمل و بند دی کئی کہ کل عمل نہ کرے کہ عمل مبارک ہے کہ کل سال ترجمہ مقصد و مفہوم معلوم ہوئی ناقا فرمائی کچھے رسو دا دیر سے لاوت کئی و عمل سے نکئی اور درس و تدریس سے نکئی ندازہ اللہ کی کتاب شاہ تفر جوان دی امیت تا شاہ تفر جوان دی قیامت قرم پا اللہ جل جلالہ پا وقت جناب محمد رسول اللہ وی یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا اے اللہ زمان امت زمادہ کتاب پرش ہے وہ پرش ہے سوچے پرش ہے نعرہ فرمی کے سور کے تلاوت کئی اور زانے کو مانا باندے منہ کو یہی وہ عمل اور باندے میں کئی منہ کا عدد شاہ کا بردہ والے ہیں امام کا تکنی کے لیے اور یا وہی چیزا آہت کم آہت کی بنی اسرائیل انہاں آہت پرش ہے وہ کتاب اللہ پر کتاب یاد کے پتر سکتے احکام ہمانے نوری کا فبارت و قرآن کی ہم لازم دے پتے امت باندے ہم واجب دے زنکہ کی منتا ہم دو قرآن دے اتباع و پاکے باندے دامن کول و حکوش ہے اللہ پر مجیدی کتاب جو قرآن درس و تدریس ہو کے اور دے کے عمل کے ہو کے اور ہم کا دے رو جو نکوارا ہو پشان پر زول ہے اہتمام ہی ان کو اور یا امام قرطبی رحمت اللہ علیہ دل تیو عبادت میں کر کرے موتا امام مالک
موطا امام مالک جان کی کتاب ہے جو جدیر محادثین پدے کی اختلاف ہے لگا اکثر دا خبر مشہور ہے کہ اصحاب الکتب بعد کتاب اللہ بخاری سے لگی ہے چی دا اللہ کتاب پسے مرتبہ دا بخاری جا جدیر محادثین لکی چی نا اللہ کتاب پسے لوے درجہ دا موطا امام مالک کا رضو دا صحیح کتاب ہے اغل وقت امام مالک کی صفحہ نمبر پہ تما اور عوض پہ تما ہے جامع الصلاة کی ذکر کی نہیں یہ وہ روایت ذکر کی ہے وہی کہ عبداللہ ابن محمود رضی اللہ تعالیٰ عنہ چاہتا وائی چاہتا ہے خبر اپنے روایت ورکوئی کہ افلانیا تنمدہ سے زمانہ کے چھے قرآن باندی کوئی دن کی دیو دیں اور وہ یوں کی انسان دیں ایف لانی آپ کو دار سے زمانہ کے جو قرآن باندے کو ادھر والا دین دی خود تلاوت کو لوالا اکرم دی حدود دو قرآن حفاظت کی گئی چی دار سے زمانہ کا چیز حدود دو قرآن حفاظت کو کی گئی دن زمانہ کی دو مطلب سو خلاو کی لات کٹا والا جی سو بلاو کی سنسار کی گئی اور سو پچا پہنے کو تلیم کوڑی بتوالا کی گئی سو شراب اس کی عدلن کوڑی لگی تو کما گناہ کی دانے قرآن مطابق اگر سزا ملے گی نو تو حدود جو قرآن حفاظت کی ہوئی اور جو ہر کن اہتمام کے کم ہے ہر کن بن کے جو کوئی نکلے چعان دحین تو کیا نہیں ہوا لیکن سزا اور رحمت اور فقیر پکے اس بان کے الفاظ بان کے حضور تھا خنور خبر بھی نہیں کرا نو توئی کان باز میں سے نام کر دے تو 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 یہ سے نام کیا ہے اور دان سے زمانہ رہا کہ سوال کرو ان کی کرم دی اور جو مر کرے والا دین دی مونجنا خلق کو دے کئی خطبے لڑنے والی مونجنا خلق کو دے کئی یعنی بنے کان زمانہ رہا مونجنا وہ دے کئی خطبے لڑنے والی عمل سلطہ ایمت کے دفعہ شاہ اے ذریعہ تو داخل زمانہ کیے چکا دے کہ داخل پر سنے کہ خلق پر قرآن باندے کوئی دیر ذریعہ کو تلاوت کر جمرہ نکے حدود و حفاظت ہی کہے خود الفاظ و اعتماد نکے چکر احسن رکھو ہوا ہے سن گا اوپا آج کی تلاوت تو کوئی تو دوئے کہ پتہ نہ جب شہر ہے تو وہ نہیں دیا گیا عبداللہ ابن مسعود و توئی کے اس کو بجا سے زمانہ راشی کہ فقاہت پر دیر کرشی خلق با قرآن باندھے کوئی دل کی بڑے کروں اور تلاوت کو ان کے بڑے امتیاز میں قاریان بڑی اور تو پسند ہوئی وضحا واللیل اذا فجا وطلب کی وضحا واللیل اذا فجا یا سچے سب عشر ہے اگر تو ان کی دات و اخبار آشی دات زمانہ بار آشی کہ فقاہت در قرآن بسن شی سوکم قرآن در سو تدریس میں کہے خود قاریان بڑی سی دو حروف خیر تکول بڑی ہوئی خود و حدود و ضائع قول بمجیات میں حدود پر ضائع کی سو بدا بن نکلی جو قرآن کی دے سرزا دا اگلے دا دے سرزا بن دبا عملی کو فقر سرزا با عملی کو ورا قرآن دا حکم کرے سبے با عملی کو قرآن آقا حکم کرے با عملی کو نانا دا بن دور سرنی تاکم بول سرائی کہ عین نے کم جنا دا تھی عائن تی جنا دا تھی اور خین نے کم جنا دا تھی خواتا حسنا دا سب ہو سرو کے حال کی نہیں حمدہ دا کم جنا دا تھی باد کم جنا دا تھی تاد کم جنا دا تھی مدتی خبر بڑے زیاد خیال کرتا تھی خو قرآن شکم حکمون بھی داگے بلکو خبر ہونے بچو کیا ملکے سوال کروں کی بڑی میں خود اوار کرے والا بڑی کیا ہے سوال والا بکر دماغ نہ ہو جن چاہتے جلے بڑا ہونی کرو جرائی سن چاہتے جلے بڑا ہونی مدرسہ جلی دن جلے بگر دے جمعہ جلی دن جلے بگر دے جو سوال والا بڑی چھو خود اوار کرے والا بڑی ورکون کی بنن اور خطبے با اگدی کی موزن بلن خیال ہم کرے من و خطبے سے با اگدی اگدی ہوئے مون کی بیائی نا آقای نا کل کوثر نا وقتی نہیں کری خواہشات بانے با عمل کئی اور نیک عملوں نے بانے کئی سمت لفرد عمال بانے کئی ہو جس
فلولا فضل الله عليكم بالامهال وتعجيل العذاب لكنتم من الهالكين والكثير الله جل جلاله تاسو باندې عذاب ورکړ کړی نه او تاسو له مهلت کړی نه نه تاسو به حالات شي ویل ته خدا د الله په جنا چې تاسو نو په هغه عذاب یې الله باندې عذاب نه راوستو منه خاصرین انسان دې بیا عذاب نه ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين ولقد علمتم او فتحقيق ربكم يأتاكم الذين فهم لا غشام اعتدوا جزية كرم منكم ساسنا في السبت قرد خالقين فقلنا لهم نروى المنجا بلتا بیانوی نقل زنی ساک پا ترکی دا دیلے با اولی اولو یکنی کی داوی کتا بخارا تکسیم دارنا دا حکم خلاف ہوئے پتی آیت کی وطولی کی تاسو دا اللہ دا حکم خلاف دا پارا دیلے جو روانی چلنا دن پر چلنا دیلے پورا وقت رسول اعراف سوترے سر کی رہنی زمانہ دے داؤد علیہ السلام والا واقعہ دا یو کلو ایدا ورتا ایدا اس وقت عقبہ داؤدی ہوئی اللہ جل جلالہ موسی علیہ السلام کو وسیطہ ورتا ہوئی کہ اے بنی اسرائیل تاسو په هڅه کې وا ورت دا لا غره عبادت د پاره خلاص کې خو ورا ورن شو را دا اللہ تو فرمائے کہ تاسو یو اور دې عبادت لپاره خاص کې خو برا ورځ جمعہ دا نو په کار دې کې دا چې دې وی دې چې اللہ وی چې برا ورځ جمعہ دا په څنګه نه کړه دوی ستاسو په کومه د کومه سره په کومه راځي دې دې هغه دا الله حکم کوي دې لري ولی مثلا یې کوي او یې خلاف شروع کو چې راځي ورځ په تو نو څنګه یې خیالي ورځ په حکم اللہ جل جلاله نو دې څه کالو کو دې وقار کول نو الله امتحان خدا کړی نو بیا به دې جوړې پوره چې کوم غټ دند وې چې هغه کې مایان وې هغه غټ دند دی وړې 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 دې جوړې پوره راته یې کړې چې دې جوړې پوره دا وړې کې نو دې خپل پوره کې نه کړو نو بیا با چې کله سبا هفته راځه نو هغه ورنږدې او نړۍ نړۍ دې ورو لا کو دی وا ما یان لا او دې ورته دې ورو بیا را خپل ګور ورته وي چې څو ته نو ورو دا تاسو نو ده هغه باندې ورته چې دا دې پات ورته کرا او بل کار دې پات ورته کو کرا چل دې دې جمعې پر جوړ کړ هفته ورته دې کا ادا دې ورو ورته یا دې دې جمعې پر باندې کونډې وا چولې سمندر کې دریا کې چیتی کے راستے پر میاں دیے رہو جی ناپا تو کیوں نہیں پہلے بیا بے زیتوار پر رس باندے راو با کرے ہنگے کے والا کچھا تو اٹھاؤں گی چھارا کتا پر حرام دیو یہ تو جو یہ کو دہستے پر رس باندے مند دکھار نسا کمانا شمیو جو عبادت پھر مقارا دیو مدنوں تیر پر حرام دیو جنہوں کے گنے دار تارو تو بے زیتوار پر رو پر ہم تیر حرام دیو اللہ تا بھی تو خیر برکو نسو اللہ دا حکم دا ماتولو دا دوکی کوشش
نو الله جل جلاله دې صحیح گناہ کوجا دین شاهدان جوړ او ابن کثیر فرمایلی دي چې دا په دې عمر سازگان کې په دې عمر سازگان کې دا سازگان کې ولې جوړ کړل. علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرمایلی دي په دې کې نقطہ دا را چې ساتو شکل او صورت کې د انسان په شان دا خو انسان نه دی نو دوی با اور ہم دا کار دا حلال و پسکل کی کولو کو حلال نو دوی چل کولو چی دا کار دا سی طرح تیسا انو تو چی تو داون دوی چی دا پنا روا کار نو کار دا حلال و پسکل کولو حلال نو اللہ کی دا سی شیان جو سنو چی شکل دا انسانا نو کی انسانا نو ولی دکھا چی جزا ہو تو جن کا عمل نو نو چی کنگے جرم انا سی بلا سزا ہو خبر کوئی چی خاصین د خپل اناواته نه لري واده کوي د سپي او د شادو او د بدو سجنو ته خلک چې پوري وي پوري نو د حق اهو د پوري نه وي پوري په شان نه وي خط اناواته نه وي استعمالي کی نظر سے اب ضروري کی چې ټوک نه خط کوي نو کی دا سے بیکار شتلې ولا ورته چې خط کو بدل جانا خلاص کړو یا د الله رحمت نه لري. اور کبھی کی یا بعد خط کو اختلاف کرے بڑے رقم کی یا داری یا کی دنیا کے پیشاب گان پیشاب کی صحیح خبر ادا دار تمام مفسرین نے کبھی اتفاق سے کہ شجون حقیقی سے کہتے ہیں شجون گان پیشاب کی مجاہد رحمۃ اللہ علیہ جو قول نہ کرے واقع ہے کمزور ہے جو دونوں قانون کے خلاف ہے نو اللہ جل جلالہ شجون گان کرے ولقد علمتم الذين اوتاكي سرقوا تاسو الذين فهم ذا اجام علم استعمالی کی پا زواتو کی اور معرفت استعمالی کی علم استعمالی کی پا حالاتو کی اور معرفت استعمالی کی پا زواتو کی دب رکھے حالاتو کی علم تم روانے رہے تو سمانہ در معرفت رہے ولقد علمتم الذين اوتاكي سرقوا تاسو الذين فهم ذا اجام اے تدو چې جاته کړو من کو تاسو نا چې سبته په رد تعالی کې یا په حکم د تعالی کې فقلنا له نور من لقيتا کوو شیخ کړه د تنشا دوغان کا دی نظر دیدان فجعلناها نکالا نو کوټر ځوان من دا کې تان کال نه ور له ما حد چان را بینا یتای رام چې حاضر او پا وقت و ما وه چان را خل پا شرطو و موعظتن او وعظ او زجر نو ور ډول د متقین د پاره د پرګان یې دې دې و مطلب زکه چې متقین چې دي دا اختلاف قران کې دې و مطلب پاره استعمال د نور قومونو کې با رفانین اور ربان ورتا ہے نیکان سب کو تبہ پیران دیا ہے وہ سن سب پیران دیا پاکے دے آیت کے فائدہ و حکمت دا عذاب کی دکھ رہی ہے فجعل نا آ چھتا دین امن دا شادوگان مدر جوڑ کر دبے سا فائدہ ہوا پتے کے فجعل نا آ کی ضمیر عقوبت تر ہے یا مت سے تر ہے مطلبی امت تا یا دے پیسے تا نکالا نکر ویلے کی گی منی تا اگر عذاب چی اگر سرا فائل دا گناہ نمانا کئی یا نور حل قدر ارتکاب دا حقی عمل عبرت ناک چی ورد ہوئی دا چی سزا تا نکال ہوئی چی خلق سے عبرت واحدی چی بیا نور عرب سے نکلی دے تا نکال موعظۃ للمتقین مراد دے دا امت ابن کثیر و قرطبی رحمۃ اللہ علیہ جو زجاج نا روایت راوڑ ہے چدن تا آخری امت مراد ہے یعنی دا قصد و امت دے امت تا زجر و دمنا کولو دا پارا را ہے اے امت تا پیغم بارا تب وہ دا حیلو کیا ہو دا کی صدر حیلو کا ہو دا کی کہ نہیں اللہ پر تاس و دا پر زادہ کی ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ پسنت سا یو حدیث نا کر رہے لا تر تک یوں آئے تک رتی یہودو
فَتَسْتَهِلُ نَهَارِ مَنْ لَا لِبِعَدْنَا خِيَلِ. اگر حدیث کے حدیث کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے پر مستا لا تر تکیبو مائر تک وکیل یہودو تا سمکر ہے اگر سے کارلے کچھ یہودو کرے اگر سے حدیث جو رہے گا سنگا فَتَسْتَهِلُ نَهَارِ مَنْ لَا لِبِعَدْنَا خِيَلِ کہ تاسو حلال ہو گئے حرام لڑا پاک نہ ہی ہو سارا دیت ایمان مارینا کو چلو مہارا گئے ناروا کارون تو پارا ہی یہ میں جو لگے آو بینا جائز کار تو پارا جائے گئے خوش حرام دان لہا لگے ہی مدہ حرام دے نو بجال نا آب نو در دولا مندا کے کان کالا نیبرت لما بھاگا چالا را بین اتیہا چی حضور حضور ورما خلقہا وحاگا چالا را والصابرين والصابران ہر چا طرف سے نسبت سے اللہ فرمائی پنے نکان طرف سے نسبت باندھ نکلا سے گئے بلکہ من آمن اچاتی ایمان راو دو دینا باللہ پا اللہ باندھے والیوم الاخر اپور الاخرت وعمل صالحا وعمل اپور نیک یعنی پسر قدر پیغمبر نفلہم ندولرا اجرهم ثواب عمل الذين عند ربهم من طرف الذيبان ولا خوف او نبغيه يرى عليهم الذيبان ولا هم يحزنون ولا كثيرا من الذيبين واذا اخذنا وكلا جواب السمنجا ميثاقكم فحوى تتاسنا ورفعنا وقرتكم من فوقكم تاسد فاسا الطورا فرد طورا نبیادر کنم گویل خوشتونی تیر ما حقا کتاب آتینا کن کے درکر ہے من تاسوتام بی قوت ان پر خوشت کرا آمن کرا وزگرو بویاد کے ومن ایما حقا احکام کی ہی جاری کری لعل کن کسکر کن اندر اپارا چھ بچے تاسوت گناہ من آیا دورنا اسمانی کتاب باندې احمد کو ولو نہ کرے نہ کرے مرتقی جو دے دے کی اور نہ کرے جو ورنہ بچی دے جی دا ایک کبھی دے دے سنن کا ولے تو میا مقوال ہوتا کو میں بعد دا دے کرو تو دے نہ اپنا فلو لا فضل اللہ نو کرے فضل اللہ علی کون پتہ زبان دی ورحمت و رحمت دار لکنتم نقام قابل بتاسو من القاسرين دعلا شونا ولقد علمتم الذين او تاكيد كراسو اي تاسو بحال دا حشان اي تدو تجاك اي كرو من كو تاسونا في السبت فرز تاليبين فقلنا نوى دنگ له حقيقا كونو شئ اردتا شادوغان خاسرين دليلان نور دې طرف ټول کړي چې هغه مترو کې په یوې دې باندې یوې دې او په یوې ګنا باندې الله دې دې ځان شاګان جوړ کړ نن زمونږ په دې امت کې هزار هاو دې منته د حرام او د حلال او د پاره من څومره د الله کتاب ته کړي او یو کې یو حکم په یو څومره روي عذاب کې راغی من څومره حکم نه د الله په کې دې رسول کول پکاره سوچ کون پرکار کی چنم کا ہدایت ہے انسانان کتابوں کی لٹو دالا کتاب درسوں کا دیر سنو پر خیر ہے فجال نا حال وگر زولا منگا حادا کے سانا کالن ہے برسر لما حد چالا بین یدیہا چی رضی روحا بواستا وما وحد چالا خلقہا چی رسول ورمائے دتن او وعد جان دے زجر موگر دولو للمتقین دا پارا دا پرزگاران دا دیو ما نو سوچ کو ورکا خیال دا کرے وقت اگر آدم دے چنن سبا خلق کوشش کے ہی چی دماغ لے بڑا سو ہو گئی سو کوشش کے ہی چی دماغ لے رمونی پڑا ہو لوالا جور جی سو کوشش کے ہی چی دفلانی کتاب پڑا ہو کی خلق جور جی ارمان دارے چی اللہ کتاب پڑا ہو تلاوت کور نہیں بول تلاوت کور
ثواب شتا خو الله پاک د تلاوت لپاره دا کتاب یوازې نه دی رالېږلی، لوی مقصد یې عمل کول دي. او عمل دا نه کوي چې کله پرې پوه شي تا له چا خطر اولې